سلامونه درنو دوستانو، هیله ده چې جوړ او روغ یاست. درنو دوستانو، په همدغه ویډیو کې به د دې اړوند معلومات درکړو چې څنګه تاسو کولی شئ پرې امازون کورس واخلئ او استفاده ترینه وکړئ او هغه کې کار وکړئ. درنو دوستانو، زه به تاسو ته مکمله طریقه وښیم. ګورئ درنو دوستانو، د پرې امازون کورس زه تاسو په ډېره اسانۍ طریقه سره تاسو ته درکړم او تاسو بیا دغه څخه په استفاده کولی شئ. دوستانو، ډېر ملګري دي چې هغه همدغه امازون کورس په پیسو ورکوي، ځکه چې ما ډېر معلومات وکړي. زه به تاسو ته اوس دا مسیجان راولم چې دا کورس، دا کوم آنلاین مارکیټینګ دی، دا کورس دی تاسو ته مکمله د کوي، تاسو څخه پیسې غواړي. لومړی دا خپله چې دا کورس یې جوړ کړی دی، همدغه یو شاهد انور نومېږي. شاهد انور به زه تاسو ته وښیم چې دا خپل کورس دی په څو تاسو ته درکوي. دا د شاهد انور آی ډي ده او دغه لینک یې درته کړی دی. دلته به اوس تاسو ته معلومات وشي چې دا خپل کورس په څو خلکو ته وړاندې کړی دی. زه به تاسو ته راولم، دا د پښتو کورس د امازون. زه به تاسو ته دلته اوس وښیم، خو زه تاسو ته په پرې طریقه سره درښیم چې تاسو په پرې طریقه یعنې مفتیه ترلاسه کولی شئ. تاسو دوستانو، دلته تاسو لیدلی شئ شاهد منترشیپ، دلته بای $209. دی د خپل کورس دا د دوستانو تاسو د دې په $209 خلکو ته وړاندې کوي. یعنې تاسو به ده ته $209 ورکوئ، بیا دی تاسو دا کورس وړاندې کوي. نو همدارنګه دلته ما نور ملګرو ته هم میسج وکړي چې دوی دا پوسټ کړی وو، نه د امازون کورس د ټولو بهرنیو افغانانو لپاره، که بهرني وي که داخلي وي، خو د ټولو پښتنو لپاره ده. دا ویلي وه چې بیا ما ورته وویل، ما دا تاسو څنګه ورکوئ؟ دا زه به تاسو ته د وایس پلی کړم، دې څه وایي؟ السلام علیکم بجان څنګه لخی خیر دی؟ ټیک ټاک فرس کتا سو کورس کول غواړی کنه؟ نو کورس وته شروع کما او پښتو زبان کې سیه او تاسو مال سم لفی راکلی راکای زما خو افغانین نه زاد 10000 روپیه اخلم کنه؟ نو تاسو مال سم راکی دا دوستانو تاسو دل چې دی زاد افغانانو څخه 10000 روپیه غواړم چې دا کورس ته شروع کمی دی. دا عادی نه فار دی 10000 کورس تا خو دی چاته چې ورسته یې ورکی په 10000 روپیه ورکی السلام علیکم بجان څنګه لخی خیر دی؟ ټیک ټاک فرس کتا سو کورس کول غواړی کنه؟ نو کورس وته شروع کما او پښتو زبان کې سیه او تاسو مال سم رفی راکلی راکای زما خو افغانین نه زه 10000 روپیه اخلم کنه؟ نو تاسو مال سم راکی تاسو دلته چې دوستان دی وایي چې زه 10000 روپۍ غواړم د افغانانو څخه، یعنې عموماً د پښتنو څخه هم دا هم دومره پیسې غواړي. نو دغه کورس طریقه به زه په ډېره اسانۍ سره تاسو ته دغه کوم تقریبا دا کورس تقریبا مکمله په نوې ویډیوګانو کې سره اپلوډ شوی دی. دوستانو، دا به تاسو ته زه یو لینک واستوم چې کله تاسو پر هماغه لینک باندې کلیک وکړئ هغه به تاسو ته راواړي. دوستانو، نو که چېرې تاسو غواړئ چې دا امازون کورس ترلاسه کړئ او استفاده ترینه وکړئ، دا را ډاونلوډ کړئ او په خپل کمپیوټر یا موبایل کې دا کورس تعقیب کړئ او په ډېر ښه ډول سره تاسو کولی شئ دې کې درسونه زده کړئ. او ځینې ملګري وایي چې دا خو اپډیټ راځي یا نوي شیان راځي، خو موږ وایو چې تاسو هغه بیسیک شیان یې زده کړئ، هغه لومړني شیان یې زده کړئ، اپډیټ چې بیا کوم څه راسئ هغه بیا وروسته تاسو زده کولی شئ. دوستانو، نو تاسو ما به تاسو ته په ډسکرپشن کې لینک اچولی، تاسو پر هغه لینک باندې کلیک وکړئ. دا ډول یو لینک دی دوستان، ما به ورته لیکلی امازون کورس لینک لاندې مې ورته لیکلی، نو تاسو پر هغه باندې کلیک وکړئ. دوستان، تاسو به ډایرکت هغه راواوړئ. دا دوستان، ما هغه لینک را خلاص کړي، دلته تاسو تللی شئ اوس ما ته دغه راواوړئ. دوستان، دا دی دا مکمله شاهد انور فول کورس، مکمله د شاهد انور ټول مکمله کورس دی. دوستانو، تاسو لیدلی شئ دلته تاسو کولی شئ اوپن ان براوزر کې اوپن ان میگا اف، دا میگا اف په نامه دی. دا به تاسو راځي دلته په پلی سټور کې سرچ کوئ میگا اف، دلته به تاسو راشئ. دوستانو، دلته به ام ای جی اے ما د میگا سرچ کړئ، نو هغه به تاسو ته راواړي. یو سور اپ دی دلته سورنګ، دا دی دوستانو، دا به تاسو انسټال کړئ. دا به تاسو را انسټال کړئ او هغه به بیا تاسو په دا میگا اپ کې را ډاونلوډ کړئ. تقریبا دوستانو، دا به موږ څه صبر ته وکړو چې دا ډاونلوډ دوستانو دا ډېر ټینګ روان شو. او دوستانو، دا تاسو دلته چې تقریبا دا چې دي دا دا مکمله کورس دلته 3.23 جی بی دی، یعنی 3 جی بی دی. دا چې تاسو ډاونلوډوئ یا دا کوئ، دا نږدې نیټ هم غواړي، دا هم وای فای غواړي چې
هلته مکمله بیا راډانور سي، او که چیرې تاسو غواړئ چې دا مکمل دونه نیم چې تاسو سره نه یوه یوه ویډیو هم راډانوروی سي او هغه بیا تعقیب کړئ، ځکه چې دا 3.3 شیبې دي، دا ستاسو موبایل کې کېدای سي دونه سټوریج یا دونه ځای هم نه وي، نو تاسو بیا کولای سئ چې دغه میگا اپ راډانور کړئ او بیا په دې کې راخلاص کړئ، او دې کې بیا راخلاصیږي هغه کوم موبایل کې چې سټوریج نه وي یا ځای نه وي، بیا هم هغه مشکل نشته، هغه په دې کې راخلاصیږي دوستانو. نو میگا اپ ما را ډاونلوډ کړئ دوستانو، تاسو لپاره انسټالینګ روان دي، کله چې هغه را ډاونلوډ شي بیا موږ ترې خلاص کړو دوستانو، په میگا اپ کې بیا را خلاص کړو. نو دا کورس تعقیب کې آنلاین مارکیټینګ په اړه ټول مکمل معلومات په تفصیل سره ورکول سي بي دوستانو، ټول ویډیوګانې دلته راغلي دي، تاسو ته اوس وښیم زه به هغه میگا اپ وګورم چې ډاونلوډ دا دوستانو را ډاونلوډ شي. اوس به راشو دوستانو، دی به دلته پر دې باندې کلیک کړو، اوپن ان میگا اپ، دا یې دوستانو دلته تاسو لپاره څه غره واوښتي. لومړی فایل څه دی؟ شاهد انور پارټ 1 دی، شاهد انور بل کورس دی دوستانو، زه به لومړی وګورم دوستانو. دا یې دوستانو دلته تاسو لپاره څه نیو فولډر کې کوم څه، دا هغه مکمل ویډیوګانې دي دلته تاسو لپاره سي، زه به یوازې تاسو ته راډو نوټ کوم، هغه بیا تاسو ته وښیم چې دا دي ډېر ملګري چې دغه ویډیوګانې دغه چې دا به دی په پیسو سره دي وړاندې کوي، دا به زه تاسو ته راولم. دا دوستانو صبر ورته وکړئ، دا ډاونلوډینګ آج هم سیکھتے ہیں کہ کیا ہم کمانه کورس دلته نن تاسو غواړئ سی بي کې دا سی او ټو ډیوایس باندې کلیک وکړئ، دا به تاسو ته مکمل ډاونلوډ کیږي. نو هیله ده چې ویډیو مو خوښه شوې وي درنو دوستانو، چینل سره سبسکرایب کړئ، که څنګه د بیل آیکن باندې کلیک وکړئ، تاسو ته هر ویډیو پر وخت ورسیږي.